Zorba,
distanță, dar tăcătirea de tunel nu-și dă pară că e răluie, când se vină. Stăndase când se vină. Dar e tunel razi voi amărul de Allah, de Allah, de Olamă, care am nas, la Cazaua, la Feslaua. Dar mă știi că te se vină de bandi și iară de asta de ogi, ta de acea de boră, ta de eu, ta de de hăburu mă jura de râzi. De de hăburu mă jura. Dacă nu de Allah amărul, كم شيء زلمان يلا تعالي كلام جام كبر زي كل كبر كان كبر مش كوشش في وسط ملا كوري وذا مذا مشران شد وقت راس الناس ورد ديجي شد وقت راس الناس ورد ديجي كوري وذا الناس Salori da mendi, na? Dar să که واریت سرمون دغه نه
امن متفق نه دی و اور امن یعنی دا اریا او دا سی حادثه او د بم دماکی مج مزمت کړی دی پر امن خلک کاروباریان خلک دا بازارونو ګره بده دی چې هر ځای ولادت دی کاروباری د ژوند دي زو ته دا دوستم خیال راولې بل دي دارو سره نکړ او سم دا پر امن پوجا جدا دی اصغر خان صاحب ناسو دی سردار صاحب دی ناسو دا ټول نه یعنی دا غنو نه یو ټایر اوس مزل سو نه یو بل هغه خو نو د جذباتو د خامخان یو ځوان یو ناره مذہب خبر فرقے خبر نہ مسلک نہ قوم موہت رام نہ روح آواز نہیں نہ بے سباب یاد بے سباب یاد دا خلک خپل انجام ته نه ورسېږي دا سبب یې جلا ځان ته سوار دی کته د پښتون باغ ایم پی خو ټیک دی سید راسته ستاسو د کور مخته دا واقعیا وسول یو شی وسول دا ګر خلک ناس ماشان مشتر په سپیټال کې دنځه کسان موږ نو وسره په ګر سپیټال کې د شپې بیا موږ کرنل وغوښتلو کرنل په تانا کې ناسو یې سپې په تانا کې ناسو د دې د مطالبه چې بس دې لاش پورته کوي بوځي بعض ملګری مال د خبر موږ په کرنل باندې تسلی یو موږ په لاش پورته کوو موږ مال ته یا لاش نه پورته کو دراسه سار موږ درناکو سره گورنر اوستوړو اور دا سمالی مختیج د مردا شنګر د کو د خیر بیا دغه خوا د مردا کم د ان پی صدرم ته اور اوس دا ټیم د حکومت سم یې ساته خان مطلب علی کو ستاګه د کادر سره پرځوی ناصر خبر دی رالی مش ته بوي کنه مطلب دا شان وس ول کنه مقصد دا کیسه پر دا ځای نه د نور به مسجد په دې باندې خان نور مسجد خبر دی نه ګور دی به تسلیب نو خان مشر دا کاول دلته کې دی پاس ملی کې دی د کادر په خلاف دی دغه جمع کې دا شان مشر دا تسلیب مجبور دی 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 او کبابونو مطلب آخری علاج بچی مجلس دادی قانونی به کومک وسره کو
چې دا خلک پانسی ته ودرو در اخره پوری په منډه وسره چې دنیا ته وشکارا ګور خبر دی را خبر هم پی مې څه کوم څه قدر من نه نه مش خبر دنه کوم څه زر خبر وک مش ته خبري ګر دغه دا اصغر خان خبره چې دی پی اسملی کې ولاړ سي دی بل ته خبره کی چې مطلب دې خبره درار دغه زم در پر در پارلمنټ زم در دغه پر در مرکز پورې خبره د زمانه مچ پزل دي پزل محمد زبیا خبره زته وکم والله کوم څه دا کومه ته دا خاصی معنا اوس ستا دا خیال یا نو اصغر بیا نه در نه تر راځي نه یې بیا تر راځي کازا د دې شان سوچ او فکر نن هم دا درې غانټي څلور درې نیم درې غانټي چې موږ دا سرکښه نستل یو یو سړی سره موږ دا شي رابطه ولا چې دی ورو ته موږ بای ته ولاړ شي شاف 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 چپسه گره چپسه کشنه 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 خبر واقعات نو دا شیم ډیر مطلب خلک لیدلی دي چې په اول ورځ باندې به ستا سره ځګر هم چیری هر څه به کوي لیکن پنځه ورځ بعد دا هغه مو دا کور ولا پاتې اوس دا ولاړه دا خبره عدالت ته ولاړه دا خلک ونیول شوه اوس به په دې کې د هر کومک د لحاظ چې پلارې ژوندۍ دي دا قربانې ژوندۍ دي نو دا خو موږ د نه ځله پټېدلی شو موږ ځله ورکېدلی شو که اسمبلی وي که هر ځای وي هر سړی به وښکاره کېږي چې څوک کومک کولی شي او کې څوک نشي کولی څوک څونه قدر کولی شي څوک څومره قدر کولی شي دا خو نه پټېږي دا خو د پټېدو خبرې دي نه نو دا دا چې یو سړی خدای نخواسته او چې سړی په ځان کې یو څه ویني نو هغه د دوو کسو مخ ته نشي تللی موږ پر زرو کسو راځو موږ په دې راځو دا شان که موږ اجتماعي طور سره په ګډه ونه کړو موږ مطلب په دلوی سره دا خبره کړو زموږ علما کرام هم ناجي پر دې وطن څه تیریږي ولې تیریږي څه وجه تیریږي زه په لارو په بر کې پر کوم ځای ودرېدله د هغه دې څو پنځه منټه دپاره بخښنه دي زما رنګه خلک وي چې د کوم په څه څه طریقه باندې بي عزتي کړي طریقې کړي په کار دا دی چې موږ ډېر لوی سو څلوېښت کاله کېږي مطلب او زمرد تل ورڅ دا نظر په دې علاقې کې دومره زور ستا چې دا دې خپل څه سبا وته نه غواړم لیکن موږ په دې پویو چې دا پر دې کور څومره لوی پوه جرال څومره لوی تکلیف راغلی دا سړی ته احساس وی او سړی په کار دا دې موږ په یوه اجتماعي احساس کې موږ کوو یو د بل ملګری شو موږ یو د بل په مدد کوو دا مطلب د لکه دا پیښه چې وسوله موږ دې لا شنه پورته کړی څه خالي په یو ټوکړه غوښ موږ ته معلوم چې دا زموږ ورونه دي دا زموږ ځان دا زموږ قربان نن موږ اتیا اتیا کسان په یو یو واکې کړو زورور زورور خلک مرو بس موږ دا کور سپیر دي موږ وختي جذباتي خلک او موږ دلته خلکو خبرې به کولې دا درنه کې ویلې دا موږ خو دومره بل ډیسپلین نه خلک خلکو ګټه په ډیسپلین کړي خلک سلویر شپیم پر یو درنه کې نه ستړي موږ نه ستړي موږ خرابو خپل خپل نه ایستم خپل خراب ګر سره زه یو کال دی پرته یې الله مالک ته مخته وایي مالکه یو کال پرته یې زه یو کال ته دا ځای زه نه هر څوک چې خوا به دی که خوښ دی لیکن دا خو نو نه یې طریقه ما خلکو یوه یوه میاشت دی د هغه خلکو جنازې کښېښولې په میاشتې میاشتې ایښې
یو ډیسپلین وي. موږ په کار دا دی زموږ د ادري ډیسپلین باید معلوم وي، زموږ د درنی ډیسپلین باید معلوم وي. اس چې په دې زه نه لوی سړی کیږم، زه به د پنځو کسو په مخ کې تیزې او تندې او ترخې او تودې خبرې وکړم. کار دا دی موږ هغه کار باید وکړو او هغه کار په مخه واخلو چې موږ قوم ته ګټه ورسو، اجتماعي ګټه ورسو. هغه که په درنه وي، هغه که په احتجاج وي، هغه که په جلسه وي، هغه که په مظاهره وي، اول به موږ د دې ټولو شیانو به موږ خیال ساتو. او که دا خیال موږ نه وساتو، دا ادرام اوس تېرېږي، یو ګنټه بعد موږ ګټه کورو له ځله ولاړو، بیا به د دې بعد موږ دا ګورو چې د دې بعد موږ سره د دې غم څومره احساس ده، تر څو مزایه پورې دا موږ ځله ځو، اوس ګرده ځله ځو. او موږ په دې غمو کې اوس دونه عادت شوي چې ګنټه بعد موږ د ورور مرګ لایېره لیری قریب کو پریر دو مکر علی کو خان خان دایو خبر تا کون دوا ده دا یو مریض عبد الکریم ډیر سریس دی دا وړي دا کراچی ته وړي دا تا و دا روان صدق الله مولانا العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربي والمؤمنون كل لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا
ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين صدق الله العظيم. Thank you.
Thank you.